Raduriamo Ruana, raduriamo Ruana, raduriamo Ruana, raduriamo Ruana, shala. Uai da uja curda raja gana. Ai da uja. بس که خوږی پلندو خبره درته دا کومه کراسه در د کور کار یو شان کولی شي دې کار ته دې تیار یم که نه نو ای تو بشر پکې نوره نه یم ته لاړ شم ګړی په خدای مې د قسمې چې اوس په هغه وکړم چې جا کړې نه ده نو ته به څه وکې څه وکړم ته به څه وکې سړیا داسې کار وکړه ورشا شا ډوره دلته کې رابله یا به ده والي او یا به ما والي دا میشه دا جواب ولی زر نراکی یا میسم یار کو یا میسم بلاک کن بلاک با دی کم خو یار کولی دی نشم بلاک با دی کم ماری ما خواستی گپ لگو تو دونه او سر رمان سر یه غسیم مزارا کن آقا بلا ورزم می تیرونا شاکر نو رو استای ای موخ پل آقام ساریه اس بوی پتین که پی خاور بازور لکوز کرای وو و خبار یه ترفیک ولی غوگ ننی ولی وو شیطو وڑو که یه چش پیلی واهی بھائی جان دا سانڈو کا میں رشتے تھا وہی چکلا دوا ناپویا کسان دا یو کپنے نہ دو کوخری کا نا نو آگے رشتے تھا سانڈو وہی دا جنی سوتا دا جنی سوتا او نو خزا دے دا خزا خزا نہ پی جانی جما خزا نہ منا سکم کلی بس تھا خزا دا پلارا کے باران لاندا کا میک اپ خراب دی نو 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 مرگی چی اگا لو برا تا اولا گوا برا سوات که موسم می برک شمال خوشی شیا اگا دا سیدا برا سات که موسم می وابرا برا سات که موسم می دادا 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 قدا دادا میں گھر سے نکل آیا بوتل بھی دنیا میں روانا را دنیا میں روانا را دنیا میں روانا را دنیا میں روانا وای داو چا گور دارا چا کنا داو چا ایو دیما میکے دا مجبورا تو لے آو میٹھا میٹھا مرگوی سو دا ٹیم دا سرگٹس کی یرا یو پینزا کالو نیس کم نو دورازی بسوڑا بیس کی یرا یو دریڑا بی خوس کم نو دا پیسے جتا جمع کولی نو دا خو انیم لکا روپے جوڑی گی نو پا دیو خوستا ایک سیلائی کی دلا چی سیگرٹس کی؟ نا نستا پراڑو کم دا زید شن پا دیرڈاک بازار کی دا وینا کم بیا پا که دا خز خوان نی چو مال جواب را کی چو پا ما خروس تو ما تو وای بختی بختی یا بختی کوتا کا بختی کوتا کا جو خزور رو لور که چو چاید یعنی سړی سپک کاری ګوره دا سپک کار مه کوه د جچو چای ده او په دې دې ځان هم وشرماو یہ ہم لوگوں نے چڑھا ہے یہ دیکھ اور یہ چڑھا ہے کہاں سے ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں رکھ دے رکھ دے رکھ دے ابے ماں چوت دی نیچے پھینک دیا اس کے بعد روڈ پہ گر گیا اس کے بعد La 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 la